لالا یو ډیر معصوم شایسته لور چې په دمدیم ډیر ګران او مړ لیدل دا هم لمر سره ناسه ده نن د عثمان لالا د تلین یو کال پرسوې دي دا څه یا دې ته څنګه ښکاری چې دا سلام علیکم وعلیکم سلام خپل نوم راوښه باتوره باتور ته عثمان لالا ډیر ګران وي اوس د ټول وطن هر سړی له تاسو سره مینه کوي نو دا مینه او د لالا مینه ته څنګه ګورې دي دا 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 خلګو مینا د لالا سره سیدا هغه مشګر غم ختم کړي او د دې مینا د مشتا هغه د لالا غم ختم کړي دي لالا فخر کو مشه لالا هغه باندې د لالا غم دارنګ اوس مشته نه احساس کوي تک لوس وي ته بم د ولس خدمت کوي لکه لالا چې کاو کیا وو ولینا زه لالا دی ټوپک درکې